سلامونه دوستانو. دوستانو په نننۍ ویډیو کې په داخل اماراتو کې د ویزو کومه ستونزه چې ده، لکه زیات ملګري پوښتنه کوي چې زه غواړم ابو ظبي کې ویزه کینسل کړم، خو په ابو ظبي کې بل ځای لګوم یا په نورو اماراتو کې ویزه لګوم، نو آیا زما ویزه به وشي او کنه؟ دغې تر څنګ ځینې ویزټ ویزو والا چې اوس مهال په داخل اماراتو کې دي، دوی پوښتنې کوي چې زه غواړم چې ویزټ ویزې نه خپله ویزه اقامې یا پخې ویزې ته واړوم، نو زما ویزه به وشي او کنه؟ دغه والې پوښتنې انشاءالله نن په دې ویډیو کې درته جوابومه، خو هغې لپاره به تاسو دا ویډیو ما سره تر پای پورې ګورئ. او بله ده چې خپلو ملګرو سره به حتماً شریکوي تر څو دوی ته ضرورت پېښ نه شي چې کوم بل ځای دوی دې باره کې پلټنه وکړي. سمه ده، نو راځئ ما سره دا ویډیو تر پای پورې وګورئ. ښه دوستانو، په داخل اماراتو کې افغانانو ته د ویزو لګولو ستونزه ډیر پخوانه شروع شوې ده. زما په خیال چې شپږ اووه میاشتې یا شاید د دې څخه هم زیات وخت تیر شوی وي چې په داخل اماراتو کې افغانانو ته ویزې نه لګېږي. خو دوبۍ په دې کې زه نه یادوم ولې چې په دوبۍ باندې ویزې کېږي. دا کومه ویزه چې تاسو ګورئ دغه اوس شوي ده په دوبۍ باندې، تاریخ هم تاسو خپله کتی شئ، دا اوس شوي ده. ښه، خو پاتې شول د نور امارات، ولې نه؟ بعضې ویزې ما لیدلي، دوستانو ما ته لیږلي دي چې ابو ظبي باندې ویزې شوي دي، هغه هم په 2020 کال اخیرنیو ورځو کې. په 2022 کې تر ننه پورې چې زه کوم معلومات لرم یا ما چې دې باره کې پلټنه کړې ده، نو هغه ده چې په داخل اماراتو کې کم څوک چې په ابو ظبي کې ویزه کینسل کی هغه بل ځای کې لګول غواړي، مطلب په شارجه، اجمان، رسول خیمه یا په د نورو اماراتو کې، نو د دوی ویزې نه لګېږي، صرف په دوبۍ باندې لګېږي. که دې ویزه په ابو ظبي کې کینسل کړه، نو ته کولی شې چې په دوبۍ باندې بله ویزه وباسې، خو که چیرې ته په همدغه ابو ظبي کې لګې نو بیا تاته نه کېږي. نو کم څوک چې دوبۍ نه علاوه د نورو اماراتو ویزې لري، تاسو داسې وکړئ، کومه ویزې ختمیږي نو په همغه کمپنۍ یا په هغه چا چې کم چا ستاسو ویزه ده بیرته دوباره نوي کوي. که چیرې مو کینسل کړه نو بیا به تاسو ډېرو ستونزو سره مخامخ شي. نو ما درته مشوره دا ده چې ویزه مه کینسل کوې. که بیا کینسل کوې نو دوبۍ کې بیا اپلای ورته وکړئ، ځکه چې دوبۍ باندې په سلو کې 95% ویزې کېږي. دغې سره کوم څوک چې ویزټ ویزو باندې دي اوس مهال په داخل د اماراتو کې، دوی کولی شي چې خپله ویزټ ویزه پخې ویزې ته واړي، خو پخه ویزه به هم دوبۍ والا اخلي، نه د نورو اماراتو، ځکه چې نورو اماراتو دوی ته نه کېږي، صرف د دوبۍ ویزه ورته کېږي. نو لنډه ده، کم څوک چې ویزه کینسل کوي یا کم څوک چې په ویزټ ویزه باندې دي، که چیرې دوی بل ځای ویزه لګوي نو هغه دی دوبۍ لګوي، د نورو اماراتو نه، ځکه چې نورو اماراتو نه کېږي. چیرې دې برخه کې نوي معلومات راغلل تاسو ته پته ده، هغه وخت زه هم درسره شریکومه. د هغې لپاره تاسو احمد ټایمز تعقیبوئ. سمه ده، نور مو په الله سپارم. تلپمه.